بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي تر دې دمه بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خپرونې سره اوسئ. ګران لیدونکو د تل په څیر نن بیا هم تاسې دیني لارښوونې خپرونه له شمشاد نړیوال تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو، د خپرونې موضوع مو د کونډو سره همدردي او د کونډو حقوقو ته ځانګړې شوی، او خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالاحد خاکسار صاحب را سره دی. کور دې ودان وي چې له ځانه سره لر کولی شئ. درنو لیدونکو، همدا ګړی د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مفتي صاحب څخه ترلاسه کړئ. مفتي صاحب، خره خلاص تړي مشارک کړل. عزتمند سي آباد سي جناب سيرت صاحب. مفتي صاحب، راځو نننې داسې موضوع ده چې د کونډو سره همدردي، او موږ او تاسو متاسفانه چې موږ هیواد د کونډو او یتیمانو نه ډک. راځو دې ته د کونډو سره همدردي. اسلام په دې باندې څومره ټینګار کړی، څومره عام خلک د هغې خپل خپلوان د هغې هغه ګاونډیان څومره مکلف کړي دي او کوم مسؤلیتونه په غاړه ورچولي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جناب قدرمن سیرت صاحب، اولن تاسو ته او بیا ګرانو لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. بعدن جناب سیرت صاحب محترم، کونډه مونږ تاسو چاته وایو؟ غالبا زما خپل په فکر باندې د دې تعریف ته به ضرورت نه وي، ټول عام خلک یې پیژني، ماشوم غټ وړوکی، بلکې زمونږ استاسو په دې هیواد کې متاسفانه خلک به لغوي معنی سکے چې تشریحي معنی به پیژني، او په اکثریت کې زمونږ استاسو په دې هیواد کې کونډې دي، د دې وجې نه چې بدبختانه دې وطن باندې ډېر لوی قیامت روان و او روان دی. الله دې په خیر و خیریت سره دغه لړۍ سر ته ورسي، او الله تعالی دې په دې هیواد کې امن او صلح او په شریعت باندې ودان او سوکاله افغانستان دې الله موږ ته راکړي. نو په دې وجه باندې زمونږ استاسو دا وطن کونډې ډېرې لري. یو طرف ته که مونږ تاسو فکر وکړو نو کونډې راسره ډېرې دي، او بل طرف ته که فکر وکړو د حقوقو نه ناخبر یو، ناپوهي ده. بله، د دغې ناپوهۍ له امله په دغې ټولنه کې زمونږ ستاسو کونډې ډېرې زیاتې، د حد نه زیاتې، هغې بې اصري وي او زړونه دردېدلي وي. اولنۍ دا ده چې زمونږ ستاسو دا ټولنه تعلیم نه لرې پاتې ده. د صحابه کرامو په وخت کې چې به کونډه پیدا شوه نو هلته به خلکو ډېر قدر کاوه، ځکه وایي دا دردمنده ده، کړېدلې ده او دردېدلې ده، د ده سره تاسو خپله همدردي وښایئ. لکه د مثال په توګه به زه یو څو امثال ذکر کوم چې زمونږ د ګران اورېدونکو په زړونو کې او په ذهنونو کې دا خبرې کېږي. د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د کاکا زوی دی، د حضرت علی صاحب ورور دی، جعفر طیار رضی الله تعالی عنه. د چې کله شهید شه د دې واړه بچی و، نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د دې کور ته راغی. نو چې راغی، بیبی مبارک فرمایي چې ما کالی مینځل، کور دی د کور کار دی، نو ما کالی مینځل. وای دې کې ما ولیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کېناسته، او دا غېږه مبارک یې داسې وازه کړل او زما بچو ته آواز وکړو چې راځئ. وای ما چې کله ولید رسول الله مبارک غېږه وازه کړل، او زما ماشومان ورغله، او رسول الله مبارک د سینې سره نږدې کړل، وای دغه وخت کې زما په زړه کې ټک شو.
چې رسول الله مبارک دا ماشومان زکه سینې ته نږدې کړ چې ښکاری دسې چې د ماشومانو پلار مې وبایله، ځکه دا همدردي مې چې وکتله ما ته معلومات وشو. یعنی دا خبره نه وه، دا خبره نه وه. د هغې نه بعد راته معلومات شو، بیا نبی علیه الصلاة والسلام راته وویلې چې صبر وکړه، په صبر باندې رب العالمین جل جلاله اجر ورکوي. بیا د جعفر صاحب په اړه تویارې ورته ځکه وویلې چې هغې ته الله تعالی وزرې ورکړې، بیا جنت کې ګرځي، تسلی ورته ورکړه. رسول الله مبارک ورته بیان کړه، منظور مې دا و چې صحابه کرامو په وخت کې د یوې کونډې سره یا د یو معصوم سره چې به ډیره مینه وشوه، هغه به خپل اوتومات پوهېدله چې زما خاون ما د لاسه ورک، ځکه زما سره همدردي ډیره شوه. بله، په نسبت د نورو زما ماشومانو ته خلک مینه ډیره ورکوي، په نسبت د نورو زنانو زما لحاظ خلک ډیر کوي. بله، معلومیږي دا چې زما خاون نشته، مخکې د دې نه چې بلا خبره نه وه. بله، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا خپل واقعا ذکر کئ، وای زما او زما د خاون ډیر په مینه واده شوه. ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ډیر د مینې نه ډک زندگی زما سره تیراو. بله، د دې ډیره عجیبه مینه و، په عربو کې به د مثال په توګه باندې ستایل کېده. یو وخت داسې راغی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینې منورې ته راغی، او د ده خاوند هم مدینې منورې ته راغی. بی بی هلته پاتې شوه، معصوم تینه خپل د خاون کورنۍ وی وړ، دا یوازې پاتې شو، بیا جړلې. اخره کې بیا د خپل قوم په شفقت راغی، وی څه پې کوي، خپل خاوند دې خوشاله دی سره پریدي چیزی. امین هم ډیر عجیب شی دی، انسان وړوند کوڼ کې حبک شی یعمی و یسم. رسول الله مبارک فرمای محبت د یو شی بدی وړوند کوڼ کې. بله، څوک پنه پی کنه، عاشقان هم دغه سی کنه چې ورته وای چې و دغه جلی سره ستا وخت نه تیریږي، دا مغواړه اخلاق صحیح نه دي. دا ټول یو جهان تقریر ورته وکي، په آخره کې به درته وي خیر دی کنه، بس هر څه به دې خیر دی کنه، سپارش وکي، کلک سپارش کي. یعنی دغه وخت کې دا کوڼ وي، ده ته وایه دا خبرې وایي تیریږي. دغه وخت کې ده ته د نورو نجونو حسن ډیر یادوه، دی به وایي چې نه نه بس هم دقه دی، په ټوله دنیا کې همدا حسینه ده، همدا حسینه ده. بالمقابل جلی هم دغسې وي، که چېرته هغه په مینه محبت کې وردنه نشه، بیا ورته ته ډیرې خبرې کوه، هغوی نه بس هم دقه صحیح دی. نو ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کله مدینې منورې ته راغی، او زالته پاتې شوم، دا دلته راغی، او خبره اوږده شوه. آخره کې بیرته الله کول موږ دواړه یو ځای شلو. چې کله یو ځای شلو، د الله قدرت ته ګوره، ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ هغه ډیر مریض شو څه وخت بعد، حتی اخرنی وخت کې، د مریضۍ په اخرنی وخت کې نبی علیه الصلاة والسلام راغی. چې راغی نو ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اخری د زن قدن حالت کې وفات شو. بله، چې وفات شو چیغې شوې، دې چیغو سره نبی علیه الصلاة والسلام مبارک چې ده ته وکتل، د ده سترګې مبارکې ولاړې وې، وای های های افسوس، دا وګوره چې انسان خپل روح ته ګوري، هم قصې سترګې پاتې شي. ښځې خو وایي که نه پلانکي ته سترګې واضې دي، او ډنګلی ته سترګې واضې دي، او زوی ته منتظر دی، او ښځې ته منتظر دی، هغه بیچاره په څه حال یو دی لګیا دی، اوس هم پې ځان ګرانی، هغه د خپل ځان په جنجال اخته یي. نو نبی علیه الصلاة والسلام چې وي زموږ دا حال ولیده، مبارک یې سمونه ویلې، خو صرف ما ته دا دعا وویله، ما ته ویل چې ته ووایه چې انا لله و انا الیه راجعون، او د هغې نه بعد دا ووایه چې اللهم اغفر لابی سلمہ وارفع درجته في المهديين. اے الله ابي سلمہ ته بخنه وکي، او درجات په هدایت مندونکو کې جګ کې، او الله د دینه بهتره خاوند راته راکي. نو نبی علیه الصلاة والسلام سو خبرې وکړې، یو دا چې بخنه وغواړه بلې ابي سلمہ د پاره، ځکه ستا خاوند دی، نو په تا دا حق لري چې ته ورته بخنه وغواړې. نو دغه وخت کې بل ورته وایي ته انا لله و انا الیه راجعون، وایه چې الله خوشاله کې. بله، ګوره د کونډې تربیه کوي، هم داسې نه پرېږدي چا ته نه وتښتي، او یا ګزار پې باندې وکړي خبره وکړي. نه، بعضې خلک داسې سادهګان دي جناب سیرت صاحب محترم، هلته به ورته مړی پروت وي، ښځه زنانه بیچاره به جاړي، دا به راشي بس دیکتاتوري به شروع کړي، ډاز یو وهه، ډاز بل وهه، ولې رنګ هم ورک شو، فلان شو. د الله بنده،
دون ځان نه شیخ صاحب مجوړوا دی وخت کې څوک نصیحت ته غوږ نګدی په شیخی کې مونږ افراد کو هغه کې مې افراد کو زمونږ شیخ صاحب حسن جان الله دې غریق رحمت کی هغه به ویلې وای چې او طالبانو مړی کې دومره سختی م کوئ او په ودونو کې سختی م کوئ ودونو کې پریږدئ که داسې یو څه کار وشو چې صرف دغه کورنۍ ته معلومات وشي بیرون دې خلکو ته دغه کم ستا ګاونډیان چې دي چې دې کور کې خو واده دی که نه دومره څه ناسه خو وشي او د مړي کور کې دومره معلومات پرېږده بیچارهګان خو هر څه چې کوي نو مطلب دا نه چې اجازه ورته ورکړه خو نه اوس کېږي نه کنترولېږي نه دغه وخت کې دا بې اختیاره چیغې وي جناب سیرت صاحب اوس دا بله خبره ده چې دا چیغې په اختیار کې دي که نه دي ګورئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وی کنه لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب دا بدا والجاهلیه او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام زما امت کې نه دی ګوره اغه سوک چې دی مخ وه سر ټکیو د جاهلانو غوندې خبرې کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلي چې گزار پې وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چې منع یې کړه دی وخت کې نصیحت پې اثر نه کوي هیڅ امکان نه لري امکان نه لري او دغه وخت کې به دا خلک نښتي کله یو ته به خبرې کوي بل ته ګوره خبرې هم چې څوک کوي د انسانیت په طریقې باندې د سړیتوب په طریقې باندې کینه وه خبره ورته وکړه مثال خورې یا مورې زمونږ ستاسو ټول هم دغه یوه لاره ده مونږ تاسو غواړو چې د ده اخرانی حق ده د دغې مړي چې دا مونږ په ښه انداز باندې پوره کړو اخرانی میلمه دی راسره اخرانی وخت دی اخرانی حق راباندې پاتې دی ښه باعزته په دعاګانو باندې رخصت کړو چې زمونږ په زړه کې ارمان پاتې نه شي هم جاړه خیر ده مطلق جڑا کا منع وی نو رسول الله مبارک ولې په حضرت ابراهیم رضی الله تعالی عنہ باندې جاړي او بیا ورته عبدالرحمن صاحب یا رسول الله تاسو جڑا کوئ نبی علیہ السلام فرمای دا یو رحمت دی چې الله تعالی د مؤمنانو په قلوبو کې پیدا کړی دی نو دغه رحمت څوک د دغه زور لري او څوک یې نه لري زنانه بیچارهګانې نه لري د هغې حوصله قوه مدافعه د دې کمزوري وي هغې زر متاثره کیږي زر غورځېږي زر بېهوشه کیږي د دې وجې نه د سړي په نسبت نیم دی عقل نیم وجود نیم تا ته الله د ټول میاشت د عبادت توفیق درکړی هغې باندې د ټول میاشت عبادت نشته کم کړی دی تا باندې الله تعالی د هغې ښځې نفقه خر دغه لازمه کړې د پاغې دانه لازمه کړې چې ستا بچو ته څه ورکي ته الله تعالی پوره پیدا کړې تا ته وایي چې ستا د عقل مطابق به دوه ښځې خپل عقل جنګوي هغې ته وایي تاسو دوه یو ځای شي تا ته وایي ته یو بسې نو خو حوصلې ته دې څه ګوره که نه حوصله هم ستا جیګه ده دغې وخت کې کونډو ته باید چې مونږ تاسو داسې نصیحت ورته وکړو جناب سیرت صاحب چې یو خو یې زړه زخمي دی ما داسې خلک لیدلي جناب سیرت صاحب محترم دا خبره د ډېر درد نه کوو هلته به د کونډه بیچاره جاړي به او خاوند به پروت وي خو چیغې وهي جاړي دې خوا نه بر څوک راشي خراب لغته به ورکي ورته پاسه زما زوی دی زما ورور دی ته خفه لېږي دا الله بنده دا خو په دې وخت کې نه پوهېږه ته پې ګزاره مو کیا خو نه پوهېږي دې وخت کې دو خبرو ته پام دې سړی ولري یو د دې چې دا بیچاره بې عزته نه شي ځکه بعضې وخت کې زنانه په دې نه پوهېږي بس ګریوان ته لاس واچي غر هر څه وشکوي یا وغورځېږي دې وخت کې د دې ته پام ولري دا نصیحتونه دې ډېر نه کوي ځکه نصیحت دار چا کار نه دی بل هغه سړی هم نصیحت کې چې تمام ورځ ډمتوب ته ناستي خپله به تمام ورځ ناستې ګډېږي به په دغې وخت کې به لګیا یي هغه ښځې ته به تقریر کې هغه خبره مني داسې یو با اثر رسوخه سړی که راشي او هغه خبرې وکړي د هغې خبره هم منلی کېږي ټولې قدر به عزت هم کوي او که داسې یو سړی وي چې پخپله په ګناه کې دننه وي او دلته راغی نو زنانه خو بیچاره بیا جواب خو د ویرې نه شي ورکولی که جواب یې ورکړي ګزار پرې کوي او که نه نو د هغې خبره خو په دا اثر نه کوي د دې وجې نه نبی علیه الصلاة والسلام مبارک هغه به دا ویلې صحابه کرامو ته چې تاسو اول ځان کې اعمال لوړئ د یهودو د علماو چې بدي بیان شوه اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم ځانونه هم د یاده ویستلي دي او خلکو ته په نیکو باندې حکم کوئ دلته د کونډو سره باید چې دا دوه خبرې وشي یو دا ده چې نصیحت ورته وکړی شي د ده د جامې پام وساتلی شي چې خدای مکه بې عزته نه شي دویم دې مړي دغې وخت کې دیلی شي غراب مړي د پاسه ځان واچوي انسان خو کمزور دی ضعیف دی حتی زمونږ فقها دې پورې وایي جناب سیرت صاحب محترم چې په تخته باندې مړی واچولی شه نو اول چې دې ته غسل ورکوئ د ده په خېټه به نرم لاس وهئ یعنی دا لاس خو سړی په اختیار چلی زور به نه ورکوي دا په اختیار لاس چلول دې دې مړي که بیا هم داسې وشو چې خدای مکه په یو تختې د پاسه د یو مردنه انسان ضعیف دی څه تې ووتل او دسمات ته خارج شه
نو د ټول وجود وینځل بیا لازم نه دي. دا یو مسله ده چې ټولې واوري، صرف هغه ګندګي پاکي او غذای د وینځي، بس خبره خلاصه شوه، نور بیا دوباره مینځل ته ضرورت نشته. اوس زه چې ویم چې د مړي پام ساتلی شي، جناب سیرت صاحب، دی وخت کې دا زنانه چې راځي غرب دی مړي د پاس ځان ور واچي. بله، نو چېهلته موږ ته شریعت وایي چې لاس پې په مزه مزه وها چې څه ته خارج نه شي، نو چې دا دومره 15 شپږ مانه دا ښځه راشي او غرب ځان پې ور وغورځي، هغه لاتینې اوچته شي ویني بل پې د پاسه غرب وغورځي، هغه جیګه شي ویني بل غرب پې د پاسه ځان وغورځي، نو دا خو مړی دی مرده لغت چې ورته ویم دقسې حالت کې جوړ شي. دی وخت کې دوه پام نصیحت کوونکي ولري، یو دا د زنانه عزت او عفت ته د پام ولري، و دې ګوري که چیرته زنانه صادر خرابو، ګریوان خرابو، زر د پې صادر ور واچي، ځکه د دغې مړي عزت ساتل دی وخت کې لازم دی، او د دې مړي سره خوا کې چې دا کمې زنانه راغلي دي د دې سات عزت ساتل. زما مطلب دا نه دی جناب سیرت صاحب څوک دنه غلط مطلب وانخلي چې یاره ولا مړو باندې جړاګانې کوي چې څومره د وسه کېږي، منګه وایي دا یو عمومي بلوا ده. بله، عمومي بلوا دا د هغې وخت کې نصیحت اثر نه کوي. اول نه کوشش وکړه، او اول نه ذهنیت جوړ کړه، اول نه ذهنیت جوړ کړه چې دغسې انداز کې دا مړي باندې دا په کار دی، دا په کار دی، دا په کار دی. د هغې نه بعد بیا هغه مسلمانان دي، هغه کافرې نه دي. بله، ا مسلمانان دي زموستانه په دین باندې ښه عمل کوي. په یو ځای کې زنانه ډیر زیات بدې ورځې کولې. زمونږ خپل رشتہ دار وغه وفات شوی، الله دې ټول مردگانو سره وبخي. آمين. دوه درې علما لاړل بیچارهګان، خو بس ما خو ویل دي وکړه خو نصیحت ته فکر نه کوي. زه لاړم هماغه مړي سره خوا کې ودرېدلم، ما ورته ویل چې څو خبرې کوم بیا ښه وجاړئ، تاسو جړانه نه منې کوم، خو که ستاسو اجازه یو 15 دقیقې وخت ماته راکړئ. وایي صحیح ده، ګوري دی وخت کې بیا دې ته مه ګوره چې دا حدیث مبارک ضعیف دی که قوي دی، پوهېږي چې کار ښه کوي دغې وخت کې استعمال کړه. چې د که په ضعیف حدیث باندې د قوي حرامو مخه نیسي، دا ښه نه ده. څومره قوي، زه لاړه مننه وتلم، هلته ودرېدم، بیا مې چې دوی ټول غلي کړه، ما ورته ویل چې څو خبرې کوم یو 2 دقیقو دپاره، بس زه بار وځم، بیا تاسو وجاړئ چې څومره جړا کوئ. وایي چې صحیح ده، ما ورته ویل چې ګوره د عایشې بیبي نه یو روایت داسې هم راغلی چې دا زنانه کله راځي او د مرده باندې چیغې وهي، وایي چې واه زما زلمیه بچیا، واه زما د غر غوندې خاونده، بلې ته چې لاړې زه بس وکوم، بچو ته به د رزق څوک ورکوي. دې وخت کې فرښتې راشي، دوی سره برچه په لاس کې، دا چې کله وایي چې وه زما د غر غوندې زویه، دنه پوښتنه وکړي ته د غر غوندې وي، دی وایي نه، په دې ګرده کې ووایي. بیا ورته ووایي، ورته وایي چې ښه رازق د دې خلکو ته وي، وایي نه، بیا یې په دې ګرده کې په دې برچه باندې ووهي. بیا ورته وایي تا دې خلکو ته دین ښودلی او د زنانو ته چې داسې چیغې مه وهئ، د وینه مانو خودره به په برچه باندې وایي. نو ما ورته ویل چې خویندو تاسو دې لپاره جاړي چې دا سړی لاړه کنه، یو مورته چې تاسو ډېر بد کوئ د دې سره، دا بیچاره هم سورې سورې کړ، تاسو ته ښکاري نه، او فرښتې راځي او ګزارونه ورکوي، فرښتې راځي او ګزارونه ورکوي، فرښتې راځي. نو ما خویندې تاسو جواب راکړئ چې تاسو د دې مړي سره ښه کوئ که بد کوئ؟ ټولو ویلې بد کوو. نو ما ورته ویل چې بد خو څوک مړي سره نه کوي کنه، دا خو یو احسان دی، او دغه احسان په یاد کې ولرئ. که تاسو دې وخت کې دعاګانې وکړئ، جړا وکړئ، اوښکې ملاړې شي، پروا نه کوي، خیر دی. یو وخت یو درد د دې خولې نه وځي. بعضې وخت کې خلک وایي که نه دا درد وسل نه، نبی علیه الصلاۃ والسلام سر مبارک درد کوي. کله صحابه کرام پښتنو ته ځي، نبی علیه السلام فرمایي واه رأسي، وای زما سره. علما لیکي د درد شکایت کولی شي، نو دا د دې نه غټ درد شته نشته. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. احمد از موږ غږ. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مشرور مهرباني. سیاست تاسو د نام مفتي صاحب سلامونه وړاندې کوم، او د پښتنو لپاره د مفتي صاحب مهرباني رو. وعلیکم السلام. جناب سیاست د غواځ خلک راځي سړي ته وایي چې یو شل یادې ضرورت یو میاشت د پاره مونږ ته کار وکړه، کار وکړه، او دا کار د سنه د میاشت لپاره د نغواړي او پیسې د تاسو هم چې ضرورت پیدا کېږي چې بېرته سره وغواړي د میاشت هم نه، درې میاشتې یا څلور میاشتې څه تېر شوی د میاشتې واده درسره کېږي، چې بېرته سره وغواړي دا سنه سړی کېږي او که نه. او بله پوښتنه مې دا کول یم چې صاحب، زما یو دوست ده او پروژه کې مې تا سره اړیکه راغلې کول، خو دوخ نه شو. دا هر کال کې زه د هغه سرسا دلته زه ورکوم، او کله نا کله داسې پوښتنه کېږي چې زما سرسا ورکه دا د نجي سرسل ما
تنخواه ورکړه شپږ افغانۍ ما څنګه تلمدني ما چې ورکړو دې ته مو ورکړه په هماغه سیستم باندې بیا دا مانه هېر شو او څه کار پیدا شو دا رانې چې بیا د اختر نه خوا د پیسې سنوز یاتګي مو پسې ورکړه د دې به څنګه چاې دغه دوه پوښتنو جواب یې راته راکړي. سمه ده، خبرونه ګوره مفتي په دې اړه معلومات درکړي. ګران لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو به هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله، زموږه غاوري. سلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پښتنه وکړه. پوښتنه مې دا ده چې دغه ګولۍ خو ډاکټر دې ماشومې ته نه وه لیکلې، ځکه دوه کلن ماشوم ته خو ګولۍ نه لیکي، که تا د خپل ځانه ورکړې داسې رقم ډاکټر دی چې دوه کلن ماشوم ته پرستامول ډاکټر ته ویلي چې اوبه کوې که نه روغ یې ورکوه. سمه ده، بله پوښتنه. بله پوښتنه مې دا ده، زه کونډه یم، دې چا خبره ډېر کړو لس کاله کې کونډه شوې یم، شکول زمن مې زلمیان دي، هر یو یې 15 کلن 18 کلن دي، زه لورګانې مې دي بدل مې زمن نه مني او نور هغه نه لرم، زه وس او تاوان دی ښځې د کولو نه لرم، ځای کې والدما غاړې بندېږي که نه، زه خو نه ملک لرم نه جای لرم غاړې یوازې یعنی بچی دی نغواړي چې بدل باندې واده وکي. بچی نه وای نه موږ ته بدل باندې څه نه کوو، وای خوایندو باندې یو نو اوس ورکړی د قدین باندې یو بل کښ نه نشته، دا زمونږ شکر غاد دی خو واسه تاوان دی خو دې کولو نه لرم په دې کې بزه. سمه ده، خو زهره ته راوخی ښه، یعنی چې دعا در در وخیو خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. مفتي صاحب راځو، په ټولنه کې چې څوک کونډه شي لکه خور چې وایي چې وس نه لرم، دغسې ډېرې خویندې موږ لرو کونډې چې حتی دغه روزمره خوراک وس نه لري، په ټولنه کې یو غمخوار هم نه لري، مشخص یو څوک معلوم نه دی چې په دغه ستا حق دی، دا به ستا د کورنۍ دغه ضروري مشکلات لري، داسې څوک په نو تاسو په ټولنه کې یو قانون ورته نه لرو، هغه د ټولنې خپل قانون، البته دولتي قانون نه خیم. اوس دلته راځو، اوس شرعن د دغه ماشومانو یا د دغې ښځې دلته څوک مسؤول دی دوی دپاره؟ ماماګانې، کاکاګانې، څوک یې سرپرستی وکړي؟ د دوی شرعن حق په چا دی چې هماغه سړی ګریوان نه را ونیسي چې په تا مې حق دی، ته باید موږ سره کومک شي، زموږ غږ باید واوري، زموږ غم باید وخوري. جناب سیرت صاحب محترم، ولی اولیا چې دي نو دا دوه قسمه دي. یو هغه ولی دی چې هغه میراث وړي، یو هغه ولی دی چې هغه میراث نه وړي. بیا په دې میراث چې وړي په دې کې فرق دی، ذوی الفروض جدا دي، عصبه جدا دي. راځو دې خبرې ته چې د دغې کونډې حق په چا باندې جوړیږي.
کونډه کچیرته د خاون د مرګ نه بعد په دغه کور کې زندگی کوي یا عامه زندگی کې دوه حالاتونه خالی نه ده، یا دا کونډه با معصومان دلته پریدي یتیمان به پریدي او زیبا بله یو لاره خو ده ځکه ماشوم دا خو نسب پلار پسې ځي. دویمه لاره دا ده چې ماسومانو پسې دی خپله کلک ونښلي، دی وایي چې زه واده نه کوم، دا خپل بچی ساتم. بله اوس چې دی دا بچی ساتي، د دې بچو تربیه کوي، نو دا بچی د چا دی؟ دا د وارث دی. نو چې دا د بچو د دغې حفاظت کوي، خدمت کوي، نو چې څنګه د بچو حق دی په وارث باندې، دقسې د هغې د پیردار حق هم د دې په وارث باندې دی. یعنی حق په چا دی؟ په لیور باندې دی. خرچه او مصرف کینی به ورسره نه، یعنی د کونډې لورونه مکلف دي چې خوراکي مواد راوړي. خوراکي مواد د یتیمانو د سترګو د وجې نه راوړي، یتیمان ته خو بیا سیم راوړي. بله مقصد دا نه دی جناب سیرت سه محترم چې د سره به دا لیور کینی او پاسیږي به ګپ شپ به لګي. نه خو شرعن ناروا دی، ورته پردی دی. خو لیکن د مصرف حق په چا جوړیږي؟ د مصرف حق د یتیمانو په ترونو باندې جوړیږي. نو د یتیمانو حفاظت څوک کوي؟ مور کوي. نو د دې ځینې علما کرام یو قیاسي یو مسله پورته کوي، وعلى الوارث مثل ذلك. کله چې یو وارث یو معصوم پاتې وي وړوکی، او دا مور هغې ته شودي ورکوي، نفه ورکوي. نو چې نفه ورکوي، څنګه چې دا پلار راولګېده، اوس دې خپلې ښځې ته هغه وخت کې رزق ورکوي، ډوډۍ نفقه او خرچه ورته ورکوي، اوس به د دې معصوم د خاطره دغې مور ته دا وارث ورکوي. نو وارث یې ترونه دي. وارثینې چې څومره دي، ترونه دي، نیکه یې دی، دا به دې طرف ته ساتنه کوي، مصرف به د دې په غاړه باندې اخلي. دا نه وایم چې ساتي به څوک، به د تربیې په لحاظ سره چې ماشومان واړه شي، یا دا ځکه مور د ټولو نه حق د اولویت لري. مور سره بچی بلد دي، مور سره بچی مینه کوي، اولاد یې دی، بل د پلار کمی نه محسوسوي. او کله چې پلار هم ته لاړه او مور هم ته لاړله، نو دا خو بیچارهګان هم بې اثرې شول، لمر ته شول، هم یې د ویده کېدو ځای لاړه. څوک بلیونی کېږي چې دوی معاشري د پاره بیا طوفان نه لویږي؟ نو څوک بلویږي؟ ځکه د تربیې څوک نشته، د دوی د احترام ساتلو څوک نشته، د ناز ورکولو څوک نشته. نو د دوی نه خو بیا یو حیوان ښه دی، څوک خو معلوم دی که نه؟ پوښتنه خو کېږي که په هغې حیوان چا ګزارو که؟ دغه یتیم داسې مرتبې ته رسېږي جناب سیرت صاحب محترم چې په ده څوک ګزارو کې، څوک یې پوښتنه هم نه کوي بیا. نو مور خو مشفقه یي. نو چې مور مشفقه یي، مور چې دا بچی ساتي، نو وارث به حق د دې بچی ورکوي، او د مور به مرکي، خو په لاس د بچی به ورکوي، د وجې د بچی نه به ورکوي. خپله دغه ښځه په دې حق نه لري، د هغې ترک نه حق لري چې دی د هغې د بچی خیال ساتي، دی به هغې ته مصرف ورکوي. پاتې شو ماماګان. ماماګانو باندې څه حق لري؟ ماماګانو باندې دا خور خپله حق لري، ولی یو ورسره د پلار په مال کې شریک دی، دویم ورسره نږدې رشته کې شریک دی، نسب کې ورسره شریک دی، خور یې ده کنه. نو چې خور یې ده، مونږ او تاسو په دې معاشره کې یو غټه غلطي بله لرو. هغې کې وایو چې مولوی صاحب محترم، زکات په خور کېږي، سرسایه په خور کېږي، روژه کې دغه پوښتنې ډېرې وي، دغه پوښتنې ډېرې دي. نو وده الله بنده، معلومیږي دا چې ته دا پوښتنه کوې کنه، یعنی عام وخت کې ورته یو روپۍ هم نه ورکوې، بس فقط یې روژه کې شپږ سوه سرسایه بس دا دی. دا بل غفلت دی زمونږ، د دې پوښتنه به الله زمونږ نه کوي. اے نوجوانه، اے سړیا، تا چې د خپل پلار په مال باندې خېټه اچولې، او اوس هم دې یتیم ته حق نه ورکوې، ستا دغه یتیم یتیمان خوریان چې کوم دي، دا خور دې هلته ناسته ده، ولږه تېرئ، تنده تېرئ، او ستا دغه یو تندي ته چې دو روپو تندی دې هم نه دی، دې ته ناسته ده چې دا زما ورور دی، حق ته نه غواړم، او ستا سترګې دومره وړندې دي چې ته د دې خور دا حق هم راواخلو، د بچو په دې خوله باندې ورومنډه. به الله ته جواب څه کوې؟ دا شوي جناب سیرت صاحب، دا د مونږه نوې خبره نه ګڼو. مونږ ته اکثره د میراث مسایل راځي، میراث چې کله تقسیمو، هلکان وي خویندې هم نه اخلي، بس زمونږ تقسیمو ولې نه اخلي؟ خو خویندې ځکه نه اخلي چې ستا غوندې خامار ورور لري کنه، هغه ته معلومات دی که دې خامار نه مې د پیسو مطالبه وکړه، په ما حمله کوي. اشرف علي تانوي رحمت الله علیه فرمایي، وایي دا خویندې حق ولې نه اخلي؟ دوی پوه دي چې نه یې راکوي، نو هغه وایي چې خوله ولې ګنده کړو؟
کنه وای د سینې چې د خپل حق نه غواړي ام دغه خور ته 2000 روپی واخله ورته خور 2 میاشتې بعد در کوم 2 میاشتې بعد به یا خپل یا به زوی تا کر نه استي چې هغه 2000 روپی مور می وی چې راک او د پلار مال در نه اخلي ولې نه اخلي د ته معلومات د چې دا 2000 می خپل حق دی دا ته اخلم اغه باندې ورور خېټا چولې نو دا بیچاره پوهه ده کنه چې ما ته قسم نه راکې نو خیر د دې ورور کور به ځان باندې ولې بند کم او بیا دومره به خوند ورور ایم وی ک بعد چیرته سو وخت کې راشي سو وخت کې راشي او سو ورته دا ورور ورکی ال ته ورته بیرته ورېندار وای چې ته سه محتاج زما کور ته محتاج زی او راضی ها زما کور ته محتاج زی او راضی دغه وخت کې بیا دا خاوند مرته وای چې خورې خلګه گزاره کو کنه اوس دا پردی لور دې ته سو وای ما بله و ته بخپل چی پړې تا کې سنشت کنه کته چیرته نر وای او سړی توپ در کې وی تا برته ویل چې ته می خزه احترام لرم ستا د غنوم ته احترام لرم ته زما د ژوند ملګری خدا می ګوره خور د نسبی دا ما سره په دې مال کې شرکت لري دا په ما باندې بغیر د پلار د مال نه حق لري دا بل کنر غونډه دې کور ته زیرازي بله دا حقدار ده کله چې دا مجبور شي جناب سیرت سه محترم دا چې مجبور شي د ورور کړه راشه د ورور نه د خپل عذر پوره کې واغه سوداتي واخلي دا خخ کاری کبل چا کړ لاشي سوالو کې دا برتور وړ خلک کارونه چې دا سوال ته دی لاړ شي دا چا خور د پلان کی سمره بد خبره ده معاشری ته سمره بد نو شریعت هم دا وای چې دا زنانه سلور حیثیت لري یا بد د چا خزوی یا بد د چا خوروی یا بد د چا موروی او یا بچ کم ده د چا لوروی نو دا یو خلاړه خزه خلاړه ځکه خاول لاړه دا درې خو پات کنه نو بل طرف نه په ورور باندې حق شته په پلار باندې حق شته هم دغه سي په سيرا واخله په ورور باندې حق شته bale د دې د دې ونه خپل د حق مطالبه کولای شي او شریعت په دې باندې مکلف کړي چې دې بده خپل خور خیال او فکر سره مننه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوړې bale مهرباني پښتنه کوي خورې bale ستاسو غږ راځي مهرباني السلام علیکم و علیکم سلام مهرباني سره دا د چا په کور کې چې موږ چې دی او هغه خراب کارونه وکړي څنګه خوري دا پښتنه مهرباني پښتنه دې سر نه تکرار کا او خراب کارونه وکړي او دا هغه چې په کور کې یو یتیم وو چې دی او هغه خراب کارونه وکړي هغه یعنی هغه یو باندې تقاره چې یو وی وی هغه ګنا ګنا لري انا او بل څه نه دا ده چې څنګه سلام واسي لري او د څو لري او د دې کورنۍ کوم چې په لړ کې هغه اقتصادي وضعیت خراب وي او څه څه لري دا چې څه پدې او چې دا ما ژوند لپاره حرام دی او حلال دی او ګنا دی انا د دې یتیم د پیسو نه استفاده کول اوري اوره ماره د یتیم د پیسو نه استفاده وکي او ولایته اسمانه څه سمه خبرونه ګوره مفتي څه په اړه معلومات درک مفتي برازو زموږ استاد ټولنه کې یو ریواج شته د سره وایته چې د چا کمی خزي خاون وفات شي نو هغه کورنۍ وای چې لازم ما کونډل اجازه نه ورکی چې بل زیتلاټ شي ځان ته په خپل خوخه یو څوګ انتخاب کړي او د ژوند راتلونکو فیصله ورسره وکړي صلاحیت نشته شریعت ورته څومره حق ورکړي جناب سیرت صاحب محترم زمونږ د سده چې معاشره کې ډیر زیات کمی موجود دی او ډیر ظلمونه موجود دي یو دغه کمینه دغه دی چې تاسو یاد کړئ یو دغه ظلم نه دی چې تاسو یاد کړئ د زنانو نه خاون الله واخلي اختیار ته نه کورنۍ واخلي دا محض پلاس کې یو توپ غوندې پاتې د خلکو د استفادې ځای ګرځي هر څوک ورته تاوی ګرا تاویږي خو سرګنې وي دا زما کونډه ده بله کچیر ته پلارګنې مراجین ورته وي چې دا ستاسو کونډه ده حقدار یې تاسو په شو تاسو کار په شکه نه نو بیا موږ ته زمونږ کونډه راکای اول خصوص دا جرأت نه کوي چې لاړ شي پښتنه ته ځکه الته اغي بیا ډیر بد غني
زما د کونډې پوښتنې ته چېرته راغلی؟ بعضې وخت کې داسې وي زنانه چې کله خاوندې وفات شي نو دا خواښې راپاسېږي یا خو سر راپاسېږي زر سادر په دې خپل انګور باندې واچي، مطلب دا دی چې بل چېرته نشي تلی. ګوره دا کور بیا ستا شه، که ستا خوښه که خوښه نه وي، نو دا شلو کالو پنځه ویشتو کالو دیرشو کالو ښځه به وي، کونډه به شي، دی به راشي بیا به وایي چې دا زما کونډه ده، د پنځو کالو ماشوم ته به یې کښېنئ. دا پنځه کاله ماشوم چې کله پنځلس کلنۍ ته رسېږي، لس کاله دا تیر شو، پنځه ویشت کلنه ښځه ده، پنځه دېرش کلنۍ ته هغه ورسېدله، هغې غاښونه پاک وتلي، لسو ته پړس وایي، په زینت خپل نه پوهېږي، ځکه د زړه هغه ټول هغه رګونه اوبوي که نه، ځکه خاوند ته لاړه، لس کاله په ساده زندګۍ کې وخت تیر که. اوس دلته الک نوجوانۍ ته ورسېده، دی غواړي چې زما ښځه دې ډېره چست او چالاکه وي، هغه کې چالاکي نشته، دی چالاکي غواړي کور یې وران شي. کور چې وران شي هلته بیا دا ښځه مطالبه د دې پنځلس کلن الک نه د پنځه ویشت کلنۍ او دېرش کلنۍ الک مطالبه کوي. دا ما سره خو وخت نه تېروي، زما خبره نه مني، او ځان ته لیونی دی، ستا خبره څه ومني؟ دلته د زنانه عمر تباه و برباد، د الک عمر تباه و برباد. الک چې راپاسېږي بیا بل واده وکړي، دا فکر نه کوي چې دا هم زما ښځه ده، هغه وایي دا په ماته پلی شوې ده، هغه همدې وخت نه د بلې ښځې په غم کې، د بل غم کې وي، او ښځه دې ځینه وایي چې زه د بل کور نه هم پاتې شوی یم، دی د احسان تمه کوي چې ما سره په دې کور کې احسان وکړي. هلته خواښي دلته دې ته دا فکر لري، خو سر دا فکر لري چې دا بدبخته راغله زمونږ زوی یې وخوړه، هغه د بدبختۍ فکر کوي. سپیرم ورته وایي کوم ځای کې چې کالي مالي زنانه د دې ناوې کټکۍ که نه وګور، دې خوا پوښتنه کوي څوک کونډه خو در کې نشته، وجه څه ده وي که کونډې دې کالو کې ګوتې وولې دام کونډه کېږي، نو ټول شاوخوا ته چې راواخلې دا ظلم د دغې کونډې سره کېږي. د دې پوښتنه به الله د سربراه د دې کور نه کوي، دغه خسر او دغه خواښې چې دا ظلم د دې انګور سره کوي او دا ظلم د دې بچي سره کوي. دوی خو یې خیر شمېري چې دا خو موږ د خیر کار کوو. وعسى ان تکرهوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم. دا هغه شر لکم ټکی دی، دی په خپل فکر کې ورته خیر وایي، حالان کې الله تعالی فرمایي شیطان دی ته خپل اعمال ښایسته کړي دي، شیطان دی ته وایي چې دا ښه کار دی وی کوي. نو د خسرګنۍ د طرف نه په جلۍ باندې هیڅ حق نشته چې دا ایثار کی، آزاده ده، آزاده ده بالکل. د بل ځای کې هم نکاح کولی شي، بل ځای کې هم کولی شي، بل ځای کې هم کولی شي. که دی دا ووایي چې زه دغې کور کې واده نه کوم، چا په زوره نکاح پې وکړه، نکاح نه کېږي. دلته جلۍ مخیره ده. دا خلاصه کې جناب سیرت صاحب محترم، سړی ژوندی دی، طلاق یې ورکړه، درې طلاق یې ورکړه، دا چې اسمان ته ښکرې ورسېږي په دې جلۍ باندې بیا زور نشي کولی، په دې ښځې باندې ختم شو، ختم شو. کم وخت کې چې الله تعالی فرمایي که چیرته دا سړی او دا ښځه بیا نکاح کوي، هلته فرمایي چې که چیرته دواړه راضي ول د هغې نه بعد، نو بیا دې نکاح وکړي وروسته د حلالې نه. ولې شریعت وایي چې اوس ته جدا سړی او دا جدا ښځه ده، پردي شوی، پردي شوی، دلته هم پردی شه. نو چې پردی شه، دا زنانه بیچارهګانې بیا د حیا نه ډکې وي، حیا نه. یو ماشومې شي، زه خپل بچي ته سر سپینوم، هغه بچی چې دې معاشره کې لوی شي که نه، هغه هم پوره لولایي، ځکه دا هغې خو د تربیې خو څوک نه وي که نه، څوک ورته څه ویلی هم نه شي، ځکه بیا خلک خفه کېږي، خفه کېږي. که چېرته څه ورته وایي نه هم دقه ماشوم بیا راپاسېږي، مور ته کنځلې کوي، په دره دې ورته وایي، ګزار پرې باندې کوي، سبق هغه نه وایي، نازولی وي. یو وخت کې چې راغټ شي که نه، نو بالکل سپیشل اوریجنل د په قمقلانو پلاري، نو بیا هغه مور بیچاره ټول ژوند یې تباه برباد شي. داسې دې نه کوي، پرېږدي دې زنانه خپل اختیار ته. که چېرته په دې کور کې دا کونډه کېناستله او ویلې چې زه دلته نکاح کوم، فبها ونعم، او داسې ډېر کوي، ځکه خپل بچو نه مجبوره، د بچي د اولاد هغه مینه په زړه کې وي. که چېرته وایي چې نه کوم، که کم یو خسر یا کم یو لیور یا کم یو خواښې دا مجبوره کړه، الله ته به جواب دی ورکوي. ګوره مجرمان دي، بالکل مجرمان دي، صحیح مجرمان دي. په دې کې نه د ضد خبره شته، نه د حسد خبره شته. جناب سیرت صاحب، په حق وینا باندې که څوک خفه کېږي، خدای دې ورته زړه وچوي، د هغې زمونږ پروا نشته او نه پروا کوو. صحیح ده، حکمت جدا خبره ده، مونږ به کوو، خو یو کار دا دی چې ظلم دی، نو ظلم ته چې څوک ظلم نه وایي، بېجګر استاد غریب الرحمت کی هغه ویلې چې بېغیرته څوک بېغیرته نه وي، دا هم بېغیرته دی. یو انسان چې ظلم ته ظلم نه وایي، دا خپله ظالم دی، دی په ظلم کې واقع کېږي. لهذا په دغې زنانه د هېڅ چا حق هم نشته، که عذره نه کوو ډېره ښه ده، که نه کوو بس. مننه، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله.
الو سلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه مهرباني. واجه خبر کوم در حکومت نه تاسو سلامونه او قدرمن کاکسار صاحب خاص سلامونه. وعلیکم السلام. شروع اوسی خوشاله. سیرت صاحب ما یو پوښتنه لرم. مهرباني. ما هغه ما دلته مونږ یو مارکیټ کې اوسیم کنه. ښه. مفتی صاحب دې معلومات درکړي مخې ته ښه راځي. لیدونکو پوښتنو ته احمد پوښتنه ده، باید څوک چې یو میاشت لپاره یو چا نه قرض حسنه وغواړي او قرض حسنه ترې واخلي چې یو میاشت کې درکوم تیرې شي په درې میاشتې یا څلور میاشتې خلک څه ناسبې وادې شوي دي غوښتلې دي شو جناب سیرت صاحب محترم چې لس کاله پی تیر شي دا قرض د دی خو چې ثابت وي بالکل ته غوښتلې شي قرض به تې وغواړې قرض به تې واخلي ثواب خو یې د منځه نه ځي نه ثواب خو یې د منځه نه دی تللی ښه چې کنځلې نه کوي ورپسې بله پوښتنه د احمد وي اولاد مې د دوی اولاد دی او وایي چې سرسایه هر کال زه ورکوم غالباً له هېواده بهر دي هر ځکه چې دي سږ کال مې د ده سرسایه ورکړې وه شپېته روپۍ شپېته روپۍ مې ورکړې وه هغه یې زنګ ووهه چې زموږ لخوا پنځه پنځه سوه ورکړه یا وخت تېرو یا د ده یاده وتلي اختر نه پس بیا را پاڅېدلی دی مثال څلور سوه و څلوېښت روپۍ راځي هغه یې وروسته ورکړې دي کېږي جناب سیرت صاحب محترم دلته دوه خبرې دي اول خو دې مسله یاده کې چې څومره بالغان زامن دي یا بالغان لونه دي دا په پلار باندې حق نه لري نه په مور باندې حق لري هر څوک خپل ځان ته مکلف دی د ځان سرسایه به ورکوي که چېرته پلار استحسانن ورکوي نو ښه خبره ده ورکولی شي په اجازت د بچو سره اوس چې یو اولاد د دې ځینه خارج کې دی دې وطن کې نه دی نو دا به سرسایه په کومو پیسو باندې ورکوي دې کې یو مسله ده دا مسله جنجالي غوندې هم ده خو لیکن چې ورونه ورته ښه په فکر وکړي انشاءالله جنجال نه به بهر شي کم یو الک چې په کم ځای کې اوسیږي د اقیزي د پیسو مقدار به دی سرسایه ورکوي امریکا کې اوسیږي هلته به ډالر ورکوي مثال په بل هیواد کې اوسیږي سعودي کې اوسیږي ریال به ورکوي افغانستان کې اوسیږي نو دی به افغانۍ ورکوي خو دومره ده چې که چېرته هغه وایي پلار ته چې زموږ په ځای باندې ته سرسایه ورکړه نو ورته به وایي چې زموږ په ځای ته وکیل ته سرسایه ورکړه نو بیا دی د دیزې د نرخ مطابق د هغې سرسایه ورکولی شي او که دا نه وي هغه ورته ووایي چې زموږ سرسایه هلته ورکړه مطلب دا دی چې زموږ څومره سرسایه کیږي نو هلته به د ډالرو پوښتنه کوي چې سو ډالر نه سو افغانۍ جوړیږي بیا به حق ورکوي نو که چېرته په هغې وخت کې پلار یې ورکولی شي دا سرسایه چې زوی را پاسیږي او پلار وکیل ونیسي او که نه وي نو بیا دې نه ورکوي همدسې پرېږدي چار څوک خپله سرسایه ورکړي بله خور ته پوښتنه وویل لور مې دوه کلنه او د درې میاشتو وه ګولۍ مې ورکړه پاراسټامول نیمه هغه چې ورکړې ده دوه کلن خوړونکی ماشوم یې ستونې کې نښتي سو یې ډاکټر ته رسولې وفات شوې ده دې ویل دی کې زه مجرم یم نو خود مجرم دی ته معلومات نه دا ګولۍ نشي خوړلی نو دی چې د یو دوه دقو آرام دپاره یو وړوکې ماشوم ته چې دومره وړوکې غوندې ستونی دی په هغې کې ګولۍ چېرته ځي خو کلنه بیا دوه کلن ماشوم زمونږ ماشومان دي الحمدلله غټان دي پنځه کلن دي وي ګولۍ نشم خوړلی شربت ورکوي شربت ورکوي او کېدای شي چې هغې ډاکټر ورته دام لیکلي چې ته مثال دغه واخله خو شربت کې واخله دکاندار خطا شوي هغې ورته ګولۍ ورکړي دلته خو داسې دم کوي زمونږ استاسو دا وطن خو هر سړی پکې ډاکټر دی هر سړی که عام سړی نه پوښتنه کوي هغه کوم سړی چې دوای نه خرڅي هغې ته وي ته نه پوهېږي دوای نه والا ته چې وایي ډاکټر لیکلی بیا هغه ډاکټر نه پوهېږي ډاکټر ته چې وایي چې بل ډاکټر نسخه لیکلی دی بیا هغه چندانې سړی نه دی ما ډېر لوی سبقونه ما ویلي دي او تعلیم ما ډېر لوی کړی دی یو بل باندې ښه اعتماد نشته دا زمونږ د ناپوهۍ بل دلیل دی نو دې کې دا مجرمه راځي ځکه د به باقاعده خپل د بچي دغه کو حفاظت به کو نو په ده باندې دوه میاشتې روجې دي ښه بله پوښتنه ده زه کونډه یم او زامن مې هم زلمي دي او لورګانې پیسې نه لرم وس نه لرم چې واده یې کوم ځکه خو نن سبا خو رواجونه هم ډېر درانه دي او بچي مې وایي چې موږ په بدل ودونه نه کوو په دې کې خو به زه مجرمه یم که نه وی او دعا راته وښایي چې تر څو په مخه لاړ شو مجرمه خو د سره نه ده البته یو خبره ده چې د ښځو د جرم نه نه ده خلاصه که دا چېرته چا ته فاتحې تمځای به ورته چې خورې بچو ته دې واده نه کوي که چېرته غم تمځي او دوه پیرې جړاګانې وي کې ښځه بیا به دته مخ را واړي تا بچي د غم نه دی کړی د دې غم نه خو نه ده خلاصه دې نه خو دې بېغمه شي دا به ورته وایي یو عند الله یعنی د شریعت د خوانه دا ښځه د سره مجرمه نه ده کومه دعا ووي او دعا دې ورپسې چې دی وایي نو دا دې وایي چې اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ان که دا نشي ویلی نو بیا دې یا وهاب یا الله یا وهاب یا فتاح دا درې نومونه د الله تعالی د شپې چې ویده کیږي دا د هر یو نوم د درې سوه دیارلس پیرې وایي هغې نه بعد دې ویده شي الله تعالی به غیبونه اسباب برابر کړي مدینه وایي چې د چا کور کې چې یتیم وي ورانې کوي
یا غلط کارونه کوي ورته غوسه کېده او یو څپېړه ورکوي شو یو څپېړه نه پنځه شپږ څپېړې ورکولی شي ولې ورانه کوي نو ورانی د پاره خو شریعت جواز نه دی ورکړی باید چې باده به وي کې بیا ده به نه ښه بله پوښتنه دا ده که یتیمان وي دوی ویل چې معاش لري مثال او کوم کور کې اوسېږي مثال تر زامنو کره اوسېږي او هغې غربت سره مخامخ وي د دوی د پیسو نه استفاده کوي جناب سیرت صاحب محترم د دوی په اجازه به کوي یو مفصله شته فقهاو لیکلې ده یو یتیم دی هغه ډېر مال لري وارث دی د دې مال ساتي خو وارث یې غریب دی نو چې غریب دی ومن کان فقیرا فلیأکل بالمعروف نو بیا د هغې اندازې پیسې دې ترنه اخلي لکه یو څوکیدار ته چې څومره پیسې ورکوي چې ته د دې د مال حفاظت کوه هغې عمره تنخواه که د دغې یتیم د مال نه اخلي په هغې وخت کې چې دا سړی غریب وي نو بیا یې اخیستلی شي او که نه چې د یتیم اجازه نه وي نو د یتیم مال استعمالولی نه شي حضرت واجد پوښتنې ته دا وایي چې په یو مارکیټ کې اوسېږو پاس دوکانونه دي او لاندې په تاکاو کې بیا مسجد دی مسجد کې قرآتمن قرآن کریمونه هم ایښي پاس خلک هم اوسېږي د اوسېدو ځایونه هم دي د کاروبار ځای هم دی وایي جرم خو نه دی نه جرم نه دی ځکه تر منځه سقف موجود دی که نه یو چت موجود دی تر منځه پورته هغې دي لاندې دوی یو پوښتنه بله هم چا رالېږلې وه اوس را یاده شوه چې د مسجد د پاسه د امام دپاره کور د مسجد د پاسه نه دی جایز ځکه مسجد د فرش نه واخله تر عرشه پورې یو حکم لري البته او د سخانو د پاسه کولی شي چې واچي او د سخانو د پاسه کولی شي مفتي صاحب راځو بیا هم نن خپله خپرونه په یو دعایي سره ختموو ځکه موضوع د یتیمانو وه چې هغې ته هم دعا وشي په ټول زموږ ستاسو په وطن کې حالات هم دغسې روان دي کرونا هم خلک د ډېر مشکل سره مخ کړي سره دې زموږ روغتونونو کې حتی اکسیجن هم نه پیدا کیږي لیدونکو نه مو خواهش کوو چې لاسونه زموږ سره یو ځای کړي او دعا وکړي تر څو دغه مشکلات او مرض الله له افغانستانه ورک کړي مهرباني اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وصل وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اولا دا د چټول زمنګ سمره هوادوال دي زړه د نه بیل دي د پاره د کورونا د پاره منګه عقیدوي درسونه مرو دي د پاره د دعاګانی وي چې کوم دعاګانی په حدیثو کې راغلي دي او کوم دعاګانی په قران کې راغلي غدیم او وي الله تعالی شفا ورکون کې ذات دی الله شفا ورکي نور چې اتباع سره شوی په غي باندې عمل وکي او دا ور سره عقیدوي درسونه رب العالمین جل جلاله سمره چې په دې وطن کې ناخوالي دي الله ټول ختم کړي خداوند کریم جل جلاله سمره چې زمنګ کند دي رب العالمین جل جلاله دا غي خوارسين پیدا کې الله خ محافظین پیدا کې الله سمره یتیمان دی خداوند کریم جل جلاله وارثین او توفیق ورکه چې دا غي خدمت وکي او د هغه د پاره د خو سهولتونو وخت برابر کی او الہ العالمین جل جلاله زمنګ په دې وطن کې امن او صلح راوړي دا کم آفت چې راغله خداوند کریم تا راوړي په خپل اسماء الحسنا په برکت باندې خداوند کریم جل جلاله دا بیرته ختم کی او ټول مسلمانان عموما او افغانان خصوصا بلکې ټول انسانیت ته په امان او حفاظت کې وساته خداوند کریم زمنګ دو ټول ناراضي شي الله دې سي راضي شي بیا ناراض نه شي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم لا لدلمو مننا